أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها. من جاء تاتر أولا بالحسنة يواني كيلرا فله عشر أمثالها نذاغد فار صواب دي دلسونيكم. ومن جاء بالسيئة يسوكي وكيوغنا فلا يجزان نبشي والكوليدة بدلا إلا مثلها مگر داغي بمثل باندي داغي بشانتي. وهم لا يظلمون او بدي وبظلم نكولكي. قلت يا پیغمبر انني هداني يقينا ما تلار خود لي ربي رب زما الى صراط مستقيم نغي برابر لاري طرفتا دينا قيما ده غدين تي پاک ده قائم ده ده هر قسم کو والنا نيغ ده ملة ابراهيم چ دين ده ابراهيم عليه السلام ده حنيفا چ پکلک توحيدو وما كان من المشركين او نو ده شركون كنا. قلت يا پیغمبر ان صلاتي يقنا منزما ونسكي او عبادته قرباني زما ومحياي او مرق زما واوجن زما ومماتي او مرق زما لله رب العالمين خاص ده رب العالمين دبارا لا شريك له نشترى غسر سوك شريك. وبذلك امرت وبدي خبر ما ده حكم كرده شويده وانا اول المسلمين او زيم اول داغي محكم منون كنا. قلت يا پیغمبر اغير الله يا بغير ده اللهنا أبغيزتنا أشكم ربا رب لرا وهو رب كل شيء أو حال دارت يا رب دهر يوسز دين ولا تكسب كل نفس أو نكين أو نفس يو كار أو يو عمل إلا عليها مقر داغي نفع نقصان فاغ باندنه ولا تزر أو نبش بورتك ولا وازرة يو بوج جتون كي وزر أخرى بوج دبلتن ثم إلى ربكم بأساس قبل رب طرف تمرجعكم واپس كيدلني وينبئكم بس خبر بدر كتاسو تبي ما فاغس كنتم فيه تختلفون جتاسو باغي كي اختلافكم. وهو الذي والله ذات جعلكم چجور كر يتاسو خلائف الأرض نائبان دزمكي ورفع بعضكم أو پورتك للبعض استاسونا فوق بعض بعض فلفاس ببعض بعض درجات فدرجوكي ليبلوكم دليل فارت وازمي تاسو فيما باسك آتاكم چي تاسو لي درقل إن ربك سريع العقاب بشك استارب زر حساب غستن كره زر سزا وركون كره وإنه لغفور رحيم أو يقنا بشك خامخا غبخون كمهربان ده. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها مخياتونك الله جل شعره ذكر وقدر قيامت داغي دبازي علاماته وزلتك الله جل شانه فرماي من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها سوكت يواني كراول لدتبع الله لسن داغي أجر أو سواب ورده بل ذلك راجي من جاء بالحسنة فله خير منه. حديث كراجي نبي عليه الصلاة والسلام فرماي چه ان ربكم رحيم بشك استاذ رب دير مهربان ده او سوک چه اراده وکی ده وینه کی او پاغی باندې عمل ونک نو دې سړی ته ده وینه کی ثواب مینه او تش په دې اراده کول باندې اگر چې ده عمل نه ده او که سړی ده نه کی اراده وکی او بیا پاغی باندې عمل وکی نو الله دل ده لسو چندو نواخلا دا ووسو چندو پوری و دا غینا زیاد ثواب جده نو عجر ولور کئی او یو کس دا گناه اراده وکرلا خو پاقی گناه باندی عمل ونکو یعنی او گناه ونکو نو دل اللہ یو نیکی ورکی او که گناه وکو نو اللہ بوتا جده نو اغا یو گناه بولا ولی که او که اللہ وارن مطاو بی که ولی سوک دا اللہ نتا بوس که اون که نشت درشان دی بل حدیث کرانی من عامل حسنة فرهو عشر امثالها و ازید چاچی او نیکی وکلنا نو ددر پار لس چند او داغی پا مثل باندی اغین زیاد ثواب دے ومن عمل سیئتا فجزاؤها مثلها او اغفر او سوک چی بد عمل وکی نو داغی مثل دے یا اللہ ویزا بوتو بخم یا بخننا. او بیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل من عمل قراب الارض خطیئتا ثم لخینی لا یشرکو بی شیئا جعلتو لهم مثلها مغفرا ویچاچی دزمکه د ډډکوالي په برابر باندې ګراونه کړی به زما سره میلاو شي په داسې حالت کې چې شرک نه کړی زما سره الله وایي زبر د دغه ګناونه چې دینو په نیکو سره بدل کوم بخنه بولو او بیا نبی علیہ السلام فرمایي چې نبی الله جل شانو فرمایي من اقترب الی شبرا اقتربت الیه ذراعا څوک چې ماته یو لیش را نږدې کیږي زه هغه ته یو لاس نږدې کیږم ومن اقترب الی ذراعا
او سوک چې ما ته یو لاس را نږدې کېږي اقتربت الیه باعا زه هغه ته چې دی نو هغه یو ګز او دا چې دی نو هغه ورنږدې کېږم ومن اتانی یمشي اتیته هر وله او سوک چې ما ته چې دی نو هغه یو را روان شي نو وایي الله وایي زما رحمت ده ته چې دی نو هغه په نیکۍ سره ورځي ګوره الله دومره مهربانه ذات دی چې د یوې نیکۍ لس چنده اجر او بدله ورکوي او د چا دپاره اووه سوه چنده او د چا دپاره د هغې نه زیات دی والله يضاعف لمن يشاء الله د چن کې د شهر لپاره جوړ ګور داسې اجر او سودا او داسې بدله د بلې سوګ نشور کولی دنیا کې خلک د معمولی پیسې دونه د لپاره په بانکونو کې روپۍ په سود باندې دي خلکو له په سودونو باندې قرضې ورکړي یاره یو لاک روپۍ مول ورکړي چې چته دا 5 پیسې 10 پیسې سود راته راوځي نو وایي فائدہ به موشي حالدار چې دا سراسر نقصان دی داسې یو بانک باندې ستاسو سره اګریمنت او دغه نشي کولای چې ته له 100 روپۍ ورکې او هغه ته له 100 زره درکې چې راشه دا 100 زره روپۍ در سود درکې خو دا الله داسې ذات دی چې الله وایي یو نیکي وکړه او هغه ما ته راورسوه وایي دا نیکي به دله زه په اووه سوه چنده نه بلکې د هغې نه زیات پس زیات باندې چې دی نو هغه بدل داسې هېڅوک چې دی نو هغه عزتمند او بدله ورکوونکی چې دی نو هغه نشته ګوره الله څومره مهربانه ذات او د الله څومره زیاته انتها ده د رحم یو نیکي کې د اووه سوه چندو پورې اجر درکوي او که ګناه کې الله پاک وایي دغه ګناه د هغې بدله به درکوم او وایي که زه وغواړم معاف به یې درته وکړم خو ای انسان ته خو راشه کنه الله طرف ته د الله سره روغه وکړه د الله سره جوړه وکړه نو ګوره من جاء بالحسنه الله ویلی دا یې نه دي ویلي من فعل بالحسنه یا من عمل بالحسنه داسې نه دي ویلي بلکې چا چې یو نیکي راورسوله وګوره نیکي کول ګران دي خو د نیکۍ هلته رسول ګران د نیکۍ کول اسان دي خو د نیکۍ هلته رسول چې دی نو دا ګران دي ځکه حدیث کې راځي وایي د قیامت په ورځ به یو انسان یي د هغه به دومره نیک عملونه یي چې د هغې به انتها نه یي وایي الله به ورسره حساب کتاب شروع شي یو به راشي الله پاک د زما غیبت کړی الله به وایي ښه د ده ګناهونه چې دی نو هغه د ده نه نیکۍ کمې کړه ده له ورکړه نیکۍ به دې بل له ورکړه شي الله پاک د ما ته کنځل کړو ښه د ده نیکۍ چې دی نو هغه کمې کړه الله ده په ما باندې درو جوړ کړو دا دا کړي زما دا حق والا دای کړي دای کړي دای کړي وای دومره خلک براشي کنه چې دا غنی کوي او چې دغرام رنی کوي هغه به ختم شي او خلک برازي او بیا به الله پاک د خلکو ګناونه رالی او په دبه بیا خلکو ګناونه برالی او په دبه باندې بیږي وګوره نیکی کول اسان دي خو د نیکی ال تر سوال ګرځي د دې وجنه د نیکی حفاظت دي نو هغه پکار دي او ډیر ګناونه زمون غدا سره چې دغه په وجه زمون نیکی دي نو هغه سوځي نو الله جل شانو داسې مهربان ذات دی الله وی من جاء بالحسنه فله عشر امثالها لسن د ثواب در کومه او دا غي نه زیات الى 700 ضعف د وسو پوری یا د وسو چندو نه سیوا او بیا الله فرمایي من جاري سيد فرائض زي الا مثلها هم لا يضربون او چاچی او بدی وکړه نو الله وی بدل بنور کوله کی مردا غي په مثل باندې او بدی بزرم نه کوله کی بیا الله جل شانو فرمایي قلت هو پیغمبر انني هداني ربي الى صراط مستقيم يقينا ما تزما رب جلين وغسم لار خولدا سيدا هدايت وار لار طرف تا دا سي دين طرف تا چي هغه قيم او درست دين دي هغه مضبوط دين دي ملت ابراهيم حنيفه چي دغه ملت ابراهيمي او دين د ابراهيم عليه السلام دي چي د ابراهيم عليه السلام په کلک توحيد باندې او ما كان من المشركين او ابراهيم عليه السلام د شرک كون کو نه نو بلکې ابراهيم عليه السلام خو موحد او توحید والو نو الله جل جلاله نو نبی رسول الله ته فرمای چې دته دا بیان کا چې الله ما ته سم الله کولی زستا سره دې کغو وګولار هدایت دې نو هغه دغه طرف ته زنه درځم او زه د دین ابراهیمی اتباع کوم او حال دار چې ابراهیم علیه السلام هم پسې د لار باندې په کلک توحید باندې او بیا ورته و ان صلاتي و نسکی و محیای و مماتی لله رب العالمین چې بهشکه زما مز و نسکی زما قربانی او زما عبادت و محیای و مماتی زما جوان او مرگ خاص دې د الله رب العزت د پاره د رب العالمین د پاره د دې الله د پاره زما هر سجدین او خاص دې کزه سهم نیک عمل کوم هغه سه خالص د الله د رضا لپاره کوم ځکه مشرکان به عبادت کې ها د خپل بوتانو د پاره کو دا غو په نوم به ذبح کولې نو الله د دې منو فرمایلا چې تور ته وایا چې زما مونز عبادت زما قربانی زما جوان او مرگ خاص د الله د رضا لپاره دي چې هغه د ټول جهان قانون کړي رب العالمین دی اله العالمین دی د دغه الله د دغه معبود نه علاوه زه چې دینه د بل چا بندګی نشم کولای او بیا وته الله فرمایي ته وته پیغمبر اغیر الله ابغي ربا اذا الله نسي وز بل شکر ابو غورما تاسو وایي چې الله مرا بلا نو آیا زه د الله نسي و بل رب چې دینه غره او برم او حال دار چې و بذالک امرت فدی باندې ما ته حکم کړل شوی چې د رب العالمین عبادت وکم
قال لا شريك له داسي الله چې دا غسر سوک شریک نشته و بذلك امرت وانا اول المسلمين او په دې باندې ما ته حکم کړی شوی او زه اول مسلمانانه بیا غیر الله یبغی اذا لنا على وزجد و غرب تلاش کوم هو رب كل شيء او حال دار چې دا الله د هر شي رب دی لا هیڅ شی په دنیا کې د نشته چې دا غیر ربوبیت نه الله خالی دی بلکې دنیا کې چې څومره مخلوق دی الله نه علاوه الله خالق دی دنیا کې چې څومره مخلوقات دی د ټول پټوره الله پیدا کړی دی الله د دې رب دی الله تربیت کوي الله خیال ساتي الله ول رزق ورکوي الله حفاظت کوي الله د دې والد دی الله د دې کارساز دی الله پکې متصرف دی الله اختیارمند دی د الله نه علاوه بل داسې رب دی نه غنشت الله داسې ذات او الله وی ولا تكسب كل نفس الا عليها او کوي نفس یو انسان یو عمل کوي نو داغه وبال هم پاغه باندې دی داغه فائدہ او نقصان هم داغه دی هر څه دې نه داغه ټول اجر او ثواب او گناہ او ټول بد باندې یو نفس چې سو عمل کوي کده نیک عمل کوي خبر له بورته ملایوي که بد عمل کوي بد بد له بورته الله دې نه اور کوي او الله فرمایي ولا تزر وازره تم بذر اخرى مشرکان او کافرانو ته کافرانو او مسلمانانو ته کله کوي وي زمونږ د مذهب اختیار کوي که سزا عذابي نو موږ بر سر پاغي کوي هغه بر سر موږ په سر باندې وړو موږ بس تاسو مرګ ته کو تاسو په عذاب نه بچ کوم سورې ان کبوت کې به هم داغه تفصیل لاشي نو الله فرمایي چې ولا تزر وازره تم بذر اخرى ابدی سورج چې څوک بوج چته اون کې به بل چا پیټه او بوج نشي چته ولې ثم الى ربكم مرجعكم او بیا بس تاسو خپل رب ترپ ته واپس ورګرځیدلې فینبئکم بما کنتم تعملون فساغه تاسو له خبر درکې په هغه سجدا سو باندې کې اختلاف تاسو چې په کوم مسلو کې اختلاف کو دا غي پوره پوره خبر به الله درکې چې ګوره دا مسله دې سره ودا دې سوا تاسو چې دین هغه د الله په توحید کې اختلاف کو د رسول الله پر رسالت کې اختلاف کوي د قران په حقانیت او سچایي کې اختلاف کوي او د اخرت په صداقت کې اختلاف کوي نو دا تاسو جدین هغه ډیره په غټه غلطۍ کې الله به تاسو ردی خبر بدل درکړي تاسو به بیا پته ولري او الله فرمایي وهو الذي جعلكم خلائف الارض والله هغه ذات ته چې تاسو یې جوړ کړی نائبین د ځمکې الله تاسو د ځمکې واکداران جوړ کړی تاسو د ځمکې خلافت درکو تاسو د ځمکې آباد کړله یو مخلوق د بل مخلوق نه یعنی سلسله سلسله خاندان په خاندان لاروی هغه ختم شي زوی راشي زوی وی هغه ختم شي نوسی راشي نوسی وی هغه ختم شي کړه وسی راشي په دا سلسله جدا نو هغه د قیامت دوره دې پورې روانه ده الله اوس منګه موجود یو منګه به ختم شو زمنګه اولاد به جدا نو هغه به ختم شي دا غو اولاد به او دا سلسله به د قیامت دوره دې پورې جدا نو هغه داسې چریږي نو الله وی هغه ذات ته چې هغه تاسو رزمه کې خلافا جوړ کړی رزمه کې نائبین جوړ کړی رزمه کې اختیارات تاسو را درکړو او ورفع بعضكم فوق بعض درجات او الله تاسو په بازي په بازو کې په درجو کې اوچت کړی دي چاله مال ورکړی دی چاله دولت ورکړی دی چاله عزت ورکړی دی چاله عہده او منصب ورکړی دی او الله څوک پیژني نو الله هغه ته صرف په قدر ضرورت رزق دی نو هغه ورکوي نو دا فضیلت او غرواله دا درجه الله ورکړی دی لهذا چاله په دې باندې چې دی نو هغه اعتراض حق نه دی حاصل چې الله دا پلان کړی دی ولې مالدار پیدا کړی زه دې ولې غریب پیدا کړم دا د الله د حکمت تقاضا و چې الله څنګه خپل مخلوق پیدا کول او تر اق شانتي پیدا کو او بیا الله فرمایي ان ربک سریع العقاب یقینا حقیقت دار چې ستا رب ډیر زر سزا ورکون کړي او انه لغفور رحیم او یقینا رب خون کې مهربان هم دی کبل دې کې الله فرمایي نبع عبادی انی انا الغفور رحیم زما خپل بندگانو ته خبر ورکړه چې زه بخون کې مهربان یم هو ان عذابه هو العذاب العلیم یقینا زما عذاب هغه هم درناک عذاب دی زما عذاب هغه هم د چا سره د څه سره سم نه دی خطرناک عذاب مینه لہذا درس عذاب نه ویریږي او زما خبر اومنی او الله جل شانه رحیم ذات مهربان ذات داسې مهربان دی وای یو حدیث کې راځي چې کچې مؤمن ته د الله د عذابونو پته ولګېد چې د الله کوم عذابونه تیار کړي نو دې به د جنت ته مونه کی او که کافر ته د الله د رحمت پته ولګېد نو دې به د جنت نه ناامید نشي د دې وجنا وی خلق الله 100 رحمت الله سل رحمتونه پیدا کړی دي فوضع واحده بین خلقه بس الله په دې خپل مخلوق کې په دنیا کې یو فیصد دې نه وغه کې خودلې دې یتراحمون بها ګوره د خلق په یو بل بسره سمره د رحم معاملې مور په بچي سمره خبکیږي پلار په سمره خبکیږي ورونه خویندې په سمره خبکیږي دا غ رحمت ته ګوره یو حیوان هغه په خپل مخلوق په خپل اولاد باندې سمره جدي نه هغه خبکیږي او وی وعند الله 99 او د الله سره جدي نه هغه 99 درجه دي د
د دې ظهور به الله د قیامت پر ورځ دې نه غفرمای او الله د لشانو بخلق تقبل رحمت اغا وتوخي الله داسي رحمان او داسي مهربان ذاته نو هاغه رحمان داغه د مهرباني نه فائدہ سره ول پکار دي او موږ عمل د اخلاص پکار دي عمل د الهیت پکار دي دغه عمل بده زمون پکاریږي او کنه نبیات دې نه فاخرت کې عذابونه دي اعظم به بسري الله دې زمونږه حفاظت وکي او الله دې دا صورت چې کوم اختتام ته ورسېدو الله دې په دې باندې د عمل توفیق را نصیب کړي او زمونږ د پاره زمونږ د والدینو د پاره د ټولو د پاره دې الله دې نجات ذریعہ او سبب وګرځي ما جاء بالحسنة تشاچ راوڑل یونی کی فله عشر امثالها نو دا غد پار لسند ثواب دے دنے کو ومن جاء بالسیئات او چاچ راوڑ سگنا فلا یجزا نو تب بدلن ملاوی گی الا مثلها مگر داغی پر مثل بانی وهم لا یظلمون او بدی بہ ظلم نک ولکی قلت هو پیغمبر اننی هدانی بیشک ما تلار خولی در ربی رب زمان الى صراط مستقیم نیغ برابر الاری طرف تا دینا قیما ملة ابراهیم هغه دین طرف ته چې هغه قایم او درست دی په هغې کې هېڅ خوږوالی نشته ملت ابراهیم دین د ابراهیم علیه السلام دی حنیفا چې هغه په کلک توحید باندې و وما کان من المشرکین او نو د ابراهیم علیه السلام د شرک کوونکو نه قلت هو پیغمبر ان صلاتي بېشکه زما مونځ چې دی و نسکي او زما قرباني و محیای او زما ژوند و مماتي او زما مرګ لله خاص ده رب العالمين ده غرب ده پاره چې فعلون که ده طول مخلوقات ره لا شريك له نشتره ده غده پاره سوك شريك و بذلك امرت او فده خبر بانده ما ده حكم کرده شوره و انا اول المسلمين او زم اول ده سرخ قتقون کنه ده حكم منون کنه مسلمان قلت هو پیغمبر غير الله يا بغير ده اللانا ابغيز تلاش کم ربا رب لرا وهو رب كل شيء او حال داره چه غرب ده هر يو سيزده ولا تكسب كل نفس او نقي نفس او عمل إلا عليها مگر دا غي نفع نقصان پا آغا باندې ره ولا تزر وازرتن او نوچت یو بوج وچت اون كيوز رو اخرى بوج دبل يو تن ثم الى ربكم بیا بستاس اخبال رب طرف تمرجعكم واپس ورگر زيدل بي فينبئكم بس آغا بخبر در كتاس لربي ما پا سماني كنتم فيه تختلفون كتاسو باغي كي اختلاف كون وهو الذي والله ذاته جعلكم چجوڑ اقلي تاسو چجوڑ کرده استاسو لفارا چجوڑ ويگرز والي تاسو خلائف الارض نائبین دسمکه ورفع بعضكم اوپورته کلو بعض استاسونه فوق بعض په بعض باندې درجات په درجو کې یبلوکم درې لپاره چې وزمی تاسو فيما پاسه کې آتا کوم چې درکړې دي تاسو ته ان ربک سریع العقاب یقینا ستاره ډیر زر عذاب ورکوم کله صدا ورکوم چې و انه لغفور رحیم او یقینا بشکا دا هم حقیقت دی چې خامخا غبخون کې مهربانه دی.